کیو ګران دوستانو تاسو کور خیبر پاس راحت شینواری او حضرت علی افریدی سره لنډی کوتل کې لوی اختر منډی لګې دلې د مونږ نن منډی لراغلی یو اول تاسو ته د لوکیشن خایم حضرت علی لګدا منډی ورته خو تبلیغی مرکز سره دی چې سی جمال ورته وای لنډی کوتل بای پاس روډ دی واته کاله مخکې هم دلته منډی لګې دا خو بیا ریلوی سټیشن لاړه اول تکي سلانجر آلنو واپس دا منډی چې دی تبلیغی مرکز لراله ډیر یو ښکلی ماحول دی نن لنډی کوتل کې موسم ډیر ښه دی وریاز ده ښایسته یخی هواګانې لګي او تبلیغی مرکز سره بالکل دا منډی اجرته لګې کلوز کا داسې لوک ورکوي لکه څرنګه چې رایونډ کې اجتماع وي هغه لګېدلي سیوانونه لګېدلي او چونکې دا هم یو ثوابي کار دی سنت ابراهیمي ده اول خو په دې منډی کې څاروي نه وو خو اوس یو دوه ورځې کېږي چې ډیر رش جوړ شوی دی اگر چې تورخم د لارې خو نه راځي خو مختلفو غرونو باندې دلته څاروي رارسېدلي دي ارغوم هم پکې شته پسونه هم پکې شته غوایان هم پکې شته هر قسمه غټ او واړه څاروي پکې شته او نن درته لیدل شي چې دې منډی کې ډیر زیات رش دی ډیر زیات خلک راغلي دي خریداری کوي کسٹمرز دي پکې شلمان نه خلک راځي علي مسجد نه خلک راځي جمرود نه هم راځي او په تیره تیره لنډی کوتل چې کوم شینواری افریدی هغه هم په ګڼ شمېر کې راځي اگر چې ریټونه موږ ته پوس وکړي ریټونه ډېر اوچت دي خو بیا هم چونکې دا یو سنت عمل دی سنت ابراهیمي دا نو ټول خلک کوي چې دې منډی نه دا مالونه اخلي راځي هلته یو دوه ځوانان دي راسره بېپاران دي سره خبرې کړو ځوانه نوم دې څه دی نظیر شاه فریدی ها نظیر شاه لګو آیا څنګه ریټونه څنګه وی بس روره پروسه کولی خو ډیره گزاره شو او سات چدای کنا غریب سړی دا خستونه وتلی دی وتلی دی لګه پروسه کولی بینچ په 12000 15000 پسا خستونه اوس په 30-32000 روپیا ریټ کې راته یای نو بس د غلیار سره ګرانی روغ لګنا او غریب سړی دا خستونه وتلی دی الله رحم وکي او ګرانی دو ورغومی سره ریټ ته پسه سره ریټ ته غوا غوا سره ریټ بس غریب سره خ په سه خلی دی 25 نه کام نه ملويږي او شو ورکوټه خلی بس غ باندې کور نشي اسي وړي پوښوي نو غار ته په 17-18000 روپیا وای نو ولک 10000 روپیا بکرا ورغومی سره ریټ بکرا چې دا غا نه 10 نه کام نه ملويږي 10-12000 روپیا ملويږي دا کم غویان او کټی چې ولاړي درې ټونه څنګه دا چې دی څوک 5000 یا څوک 90000 یا څوک 1 لک روپیا خبره کی پوښوي نو ریټ یو چا تای غریب سړی دا خستونه وتلی دی به واسه خلکو کار نه ته وې تا په خیال څه وجه دا مطلب څه لږ زیات شو لارې خو ټیک شو تورخم د لارې کې اوریجنل کولاو شي بیا برزانی راشي نو ان شاء الله چې څنګه څه پاره خوب کې راشي ګنه زکه چې د لارې په هغه باندې مسار په لوي دلای نور دی منډای کې څه صورت حال دی خلک خو نن ډیر رش دی بیا خلک راځي اسی ګوري اخلي نه بس اخلي یم د مجبورانه به مخله قربانی نو دغه نه بغیر خو نشي که غریب زړه یار څور منډي وایي ګنه بیا به مخلو امام ته څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام مخکې داسې حساب و کنه که انګریزانو بد شوی بې وکار سوه کنه په تورخان باندې وي پسونه ښه زړور راوختل فکر دی اوس داسې کار دی چې بالکل سختي و 15000 روپۍ خو پې خرچه روسي 15000 پیسو کې کمزوری شي نو دا اسلامي طریقه خو دا نه و اس یې چې بورا کنه که بورا خیال د حکومت وای چې ښه ګران د حکومت هم بس لالوي پسونه مونږ نه لالو مونږ لالوي دوستانو دا ځای خلک لک تاسو لک پر ځای خلک شکایت کوي چې دا به پاران چې وی په غرونو باندې افغانستان نه پسونه را ولی خو غیو په سبا اند 3000-4000-5000 روپۍ خرچه راځي نو اتوماتیکلی هغه کسوري چې دی بیا کسٹمرز نه وځي ظاهره خبره ده چې خرچه دوی پسې 8 کانو پسې قیمت اوچت شي ځای خلک غوښتنه کوي چې تیر کال په شان د تورخم په لری قانوني توګه باندې دا پسونه راشي چې هغه باندې خرچه کم راځي باید چې لیګل ټیکس ورک شي دوی ته ریټ هغه شي خو بیا هم په دې منډای کې ډیر رش ته ځکه چې خلکو مجبوری ده هر قسمه څاروي په کې شته دی خو خریدار لږ خفه وي وایي چې تیر کال په نسبت باندې ریټونه لږ سی وایي نو په کار ده چې حکومت څومره سبسډي ورکولی شي چې هغه وله ورکړه چې سنت ابراهیمي نه څوک هم محرومه پاتې نه شي ډیره مننه الله په امان